انس رضی الله تعالی عنہ فرمای وی عمر رضی الله تعالی عنہ په یو باغ کې ولاړو او فرمای وی اے د خطاب زویا د الله نه ویریږه کچره د الله نه نه یریدي نو د الله عذاب ډیر سخت دی ګوره د الله نه ویریږه اے د خطاب زویا خپل ځان ته نصیحت کوي خپل نفس ته نصیحت کوي خپل نفس ته ویریږه د الله نه حالان کې نبی علیہ السلام فرمای عمر فی الجنہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنتی دے لو کان بعدی نبیا لکان عمر بن الخطاب نبی علیہ السلام فرمائی کچر ایمان بعد بل پیغمبر وے غب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیکن یرد اللہ نہ سمرا اے دا خطاب زویہ دا اللہ نہ یرے گا